صحیح حدیث کی راضی د بخاری د مسلم حدیث تے چې محمد رسول الله با کلا د شپې د خوب نه رایق شو د الله نبی با دا خپل سترګې مسح عن عینیه النوم د دې سترګو نه به دا خوب داسې لرې کړلو 3 کرته دا په صحیح حدیث کې ثابت دی او زما د علم موافق په دې باندې هیڅ کوم عمل نه کوي چې کله نه سار نه راپاسېږي او په خپل به تر باندې کېني دا سوچ وکړه چې دا الله د نبی طریقه سوا دا الله د نبی طریقه دا وا چې دا خپل سترګ باندې به 3 کرته داسې خوب لري کولو حافظ ابن حجر او نووي وی رحمه الله دا دلیل دی په استحباب او په سنتیت د دې عمل باندې اگر کا اکثر خلق د دې نه خبره وي یو عالم کتاب لیکلی دی او ډېر ښایسته کتاب دی انشاءالله الله دې موږ له د هغې د چاپ کولو توفیق راکړي ډېر یو ناشنا کتاب دی هغه وایي ستا په دې ژوند کې د سار نه تر سبا پورې د نن سار نه د سبا ساره پورې 1000 سنت د رسول الله بلکې د 2000 پورې سنت د رسول الله دی او اسی چې کله سوچ وکړي دې خبرې ته چې هر ورځ مثلا 1000 سنتو باندې ته عمل کې په 1000 سنتو باندې په میاشت کې 10,000 سنتو باندې ته عمل وکړي او چې څنګه حدیث نه معلومیږي په یو سنت باندې الله 10 نیکۍ ورکوي په یو نیک عمل باندې نو چې تا په میاشت کې 10,000 لرا په 10 کې ضرب ورکړه چې سوچ وکړه تا په یو میاشت کې څومره نیک اعمال ځان دپاره حاصل کړه خو افسوس دا دی که ما او تا سره د محمد رسول الله د سنتو قدر وي یو عالم یو امی سړی و د هغه د عمل ډېر ناشنا غوندې عمل و اودس یې کولو چې کله یې اودس وکولو اودس یې چې سر ته ورسېدو د دې امي سړي د خولې نه یو آه ووتو هغه عالم ترې نه تپوس وکړو ویل ولې دې داسې کار وکړو ویل زما نه سنت پاتې شو ما مسواک په اوداسه کې ونه وه چې کله د انسان په زړه کې د رسول الله د سنتو قدر پکې وي که تا نه یو سنت د رسول الله پاتې شلو خو خبره داسې را بل طرف ته خبر د هغه دا ده نن که د چا کاروباري مثلا او په هغه کې یو 10 روپۍ مثلا میلاویږي هر سړی افسوسونه هم کوي چې کله ورته میلاو نه شي کار چې د لاس نه ونه شي ځان سره پریشانه یي ځان سره خفه یي خو نن دومره د چا په زړه کې د رسول الله د سنتو قدر داسې رانغی چې یو سنت یې نه پاتې شي او دی افسوس په دې باندې وکړي چې ای افسوس دی زما نه د رسول الله د سنت ولې پاتې شو قرآن کې الله یو ناشنا خبره کوي الله وایي بل تؤثرون الحیاة الدنیا والآخرة خیر وابقا د الله څخه وینا ده الله وایي انسانانو تاسو ته د دنیا قدر ډېر زیات دی تاسو دنیا غوره کړې ده په آخرت باندې تا سره دا د رسول الله د سنتو قدر کم دی د اقبال هغه یو شعر یو ناشنا خبره یې کړې وه ما ورته ټولو ته وایي دل میں سوز نہیں روح میں احساس نہیں کچھ بھی پیغام محمد کے تمہیں پاس نہیں تا په دې زړه کې سوز نشته تا سره د سره ته لکه چې ژوندی د سره نه یې تا په زړه کې د محمد رسول الله د یو سنتو قدر نه یې ګڼې تا به داسې طریقه ژوند نه تېرولی کچھ بھی پیغام محمد کے تمہیں پاس نہیں تا سره د محمد رسول الله د سنتو قدر نشته که تا سره داسې قدر وې ولې به دې د رسول الله د سنتو خلاف کوې ځان ته نن سوچ وکړه ته الله دا څومره عمر دې تېر شوی دی آیا داسې کار دې چېرته کلی چې ته په کټ باندې ناست یې او خپلې سترګې دې 3 کرتې داسې مښودلي چې دا کار زما قاید زما امام محمد رسول الله دا کار کړی صحیح حدیث کې دا هم راځي دا هم په صحیح حدیث کې راځي چې د الله نبي به کله چې په کټ باندې د خوب نه رایق شو په کټ باندې به کېناست 3 کرتې به خپله پوزه سوچ کړه ویل به دا کار ولې کومه نبی علیہ السلام فرمایي شیطان
یبیت علی خیشومه، د انسان په دې ځای باندې شپه تېروي، په دې پنځوړي باندې. د سهاره پورې شیطان ټوله شپه تا ته هغه سوچونه او فکرونه در وړاندې کوي چې ستا طبیعت خراب شي، ستا پریشانی پیدا شي. ته چې که په دې سنت د سهار عمل وکړو، ستا چې د شپې څه سوچونه او څه فکرونه او هغه به ټول ختم شي. اکثر خلک داسې کار کوي، د شپې غلط خوبونه ویني، تپوس دې وکړي څه چل دی، یاره بېګا مې داسې خوبونه طبیعت مې خراب دی. تا ته د رسول الله د سنتو سوچ نه دی معلوم، تا ته یې د هغې قدر نه و معلوم. که تا سره قدر وې، ته چې سهار په بستره باندې ناست وې، پوزه به دې 3 کرتې سون کړې وې چې ستا د شپې څومره غلط سوچونه د شیطان هغه به ټول هباء منصوره هسې به ختم شوي وې. د الله نبي یو خبره کوي، د الله نبي وایي چې کله د شپې غلط خوب ولیدو، د الله نبي فرمایي بس راپا بسېږي، شب طرف ته به 3 کرتې لاړې ټوکې او اعوذ بالله به ووې. خدا خبرې مو سره کړې ده چې چا ته به دا خوب نه وي. د الله نبي وایي دا خوب به چا ته ولې نه وي، که تا چا ته ونه وه، تا چې هر څومره خطرناک خوب لیدلی دا به تا ته هېڅ ضرر نه رسوي، دا ستا د ضرر او خفګان ذریعه نه جوړېږي. او بیا چې ورسره پوزه سون کړي، نو بیا به ستا چې کم سوچونه او کم خوبونه دي لیدلي دا به ټول ختم شي. حدیث کې دا هم راغلي چې د رسول الله طریقه دا وه چې هغه به همیشه لپاره عایشه فرمایي رضی الله تعالی عنها چې مسواک د نبي علیه الصلاة والسلام به دا د بسترې د بالښت د لاندې پروت و، خو چې کله به د شپې رایق شو، د الله رسول به د ټولو نه اول مسواک ته لاس ورارته و، اول به یې مسواک راخیسته و. مسواک به دا مسواک یوازې دا او دا څه لپاره، دا په صحیح حدیث کې ثابته ده چې نبي علیه السلام به د ټولو نه اول مسواک ځکه راخیسته، ټوله شپه دې خوله بنده پاتې شوې ده، اوس به د الله دا مسواک د ذکر نه مخکې وه. ستا په زړه کې که د دې قدر وي او که نه یې، صحیح حدیث کې راغلی دی، محمد رسول الله فرمایي ستا رب به ستا نه رضا شي، ستا رب د رضا نه علاوه ستا خوله به پرې پاکه شي، او دا ستا د الله د قربت او د الله د نزدېکت ذریعه به جوړه شي. د الله بنده دې سنتو باندې کې عمل وکړو. صحیح حدیث کې دا هم راغلی چې د الله نبي فرمایي چې کله د شپې یو سړی راشي، اذا تعارى احدکم من الليل، یو سړی د شپې رایق شو، د الله نبي فرمایي دې راپاڅېږي په دغه وخت کې او د الله نه دې دعا وغواړي، خامخا یې دعا قبلېږي. که تهجد نشم کولی، د شپې چې د شپې په هر ټیم کې ته رایق شولې، پاڅېږه او زر زره د الله نه څه وغواړه، د الله نه خپله بښنه وغواړه، نور د دنیا سوچونه مه کوه. خو د الله نه هر یو شی چې په دغه ټیم کې وغوښتو، د الله پیغمبر وایي ستا حاجت به په دغه وخت کې خامخا پوره کېږي.